یو بزرگ تیر شوی دی ابو حفص ویلی یو کس راغی حضرت د سمرقند ډیر لوی بزرگ دی حضرت زما بچی زما خبره نه منی زما بچی ما وی حضرت ته وی سبحان الله بچی بلا بلا وی دا خو کیدی نشی چې لا یو بچی برا پاس یو خپل پلار به وی پته وی تا خپل بچی له تربیت څنګه ور کړی دی بچی ولا رو غوستو وای بچی ستا تربیت څنګه کړی دی و زما تربیت کړه نه په خبره پیښې ویم ما ته دا ویلی دی چې دا سار وی دی دا او خان دی او دا یو غټ لوړ دی کله چې دو خان په خپل منځ کې په جګړه کېږي نو دا غوی دی سر نه دا دان کې رولا د چ کور ته ورلم د زما مور پلار په جګړو او پلار می پیزور اور مور را راګی را کړي وا نو ما ته خپل تربیت دا را کړي وو چې کله ظالم ساروی لګیای مظلوم بل ساروی وای نو کم چې پیدا غټ ساروی دی دل بسل لډنکی رولی په خپل بټیک شي زما دا پلار ظالمو نو ما دل سم لډنکی رولی شته دا زما تربیت